د واخان سیمه واخان سیمه د افغانستان د بدخشان ولایت په واخان ولسوالۍ کې پرته ده او د 2010 کال د یوې شمېرنې په اساس هلته 12,000 کسان ژوند کوي. د واخان شمالي برخه چې واخیان او پامیریان پکې ژوند کوي د پامیر په نامه یادېږي. د پامیر لوړه څوکه 9649 متره جګه څوکه ده. د پنج او پامیر سیندونه د واخان سیمه له غرنۍ درې څخه سرچینه اخلي چې وروسته ترې ستر آمو سیند جوړیږي. آمو سیند چې لویدیځوال یې اکسوس او رابان یې جیهن بولي د 2540 کیلومترو اوږدې لارې له وهلو څخه وروسته د قزاقستان او ازبکستان ترمنځ پراته آرال جهیل ته ورتویږي. واخان د ورېښمو د تاریخي لارې یوه برخه وه او له لرغونو زمانو راهیسې د ختیځې جنوبي او منځنۍ اسیا ترمنځ تلونکو خلکو پرې تګ راتګ کړی دی. ویل کېږي چې د واخان سیمه کې د یخنیو د ډېرښت له امله د کال په یوازې 15 میاشتو کې ژوند شونی دی، خو د اوسني عصر ټکنالوژي کولی شي چې په ډېره یخنۍ کې هم لارې وباسي او د ژوند اسانتیاوې برابرې کړي. واخان سیمه د افغانستان د بدخشان ولایت مهمه یا د پام وړ برخه جوړوي او د یوه روایت په اساس د واخان سیمه په لویدیځه دروازه کې چې د افغانستان له اشکاشم ولسوالۍ سره نږدې پرته ده د واخان سیمې پلانواله یا سور 18 کیلومتره دی. په ختیځ پای کې واخان سیمه دوه شاخه کېږي چې د چین او افغانستان ترمنځ 92 کیلومتره اوږد سرحد جوړوي. د واخان شمالي سرحد په لویدیځ کې د پامیر سیند او زرکول جهیل او په ختیځ کې د پامیر غرونو له لوړو څوکو څخه تشکیل شوی دی. شمال لوري ته د تاجکستان ګورنو بدخشان کورواکې سیمه پرته ده او جنوب ته د هندوکش او قراقرم لوړ غرونه پراته دي. ویل کېږي چې د دلسنګ غاښی چې هغه هم له ګلګسټ بلتستان سره نښتی دی د استعمال وړ نه دی او ښایي دلیل یې دا وي چې د غرونو جوړښت یې ډېر پیچلی دی. ختیځ غاښی چې د واخجیر غاښی دی له چین سره نښتی دی او د هغه هیواد او افغانستان ترمنځ د اتصال مهمه لار ده. ویل کېږي چې د افغانستان د بدخشان او د چین ترمنځ له پخوا راهیسې تګ راتګ د همدغه کوتل له لارې کېږي. ریچارډ نیسټروپ او ډونالډ سیکین د افغانستان په هکله په خپل یوه شریک کتاب کې لیکي چې واخان سیمه د 1893 کال د یوې هوکړې په اساس چې د بریتانیوي امپراتورۍ یعنی بریتانیوي هندوستان او افغانستان ترمنځ وشوه او د ډیورنډ کرښه یې وښکله رامنځته شو.